قرآن کریم کې بیا مؤمنانو ته الله وایي داسې خلک څنګه تاسو په دوستۍ باندې نیسئ ولو که هغه ستاسو خپلوان هم چې هغه ستاسو په اذان پورې خاندي وإذا نادیتم إلى الصلاة اتخذوها هزوا ولعبا دې دوستۍ چېرته دي الله مې وساتي زموږ وړاندې دوه چتې کټونه وړاندې کټ کې مسلمان په بسیره کټ کې هندو کړو ما وایي چې مسلمان نه سلام نه وایي السلام علیکم کمبل نه سر راښکاره خالی دوسرو اوسېږي کوټه کې هلته په وطن کې د خپل مسلمان سره هم ګزاره الله دې وساتي کافرانو به په اذان پورې خندل نعوذ بالله د اوښانو نړېدا به یې ورکړې یاره دغه د اوښانو نړېدا چې ختمه نه شي که نه نعوذ بالله من ذلک مونږ به چېرته ښه ورځونه وکړو کافرانو به داسې احوال ذکر کول نعوذ بالله یاره نیکونه زموږ تېر شوي دا د اوښانو نړېدا خو موږ نه واورېدلې نعوذ بالله داسې الفاظ به وي دا کفري الفاظ دي قرآن کریم کې بیا مؤمنانو ته الله وایي داسې خلک څنګه تاسو په دوستۍ باندې نیسئ ولو که هغه ستاسو خپلوان هم چې هغه ستاسو په اذان پورې خاندي وإذا نادیتم إلى الصلاة اتخذوها هزوا ولعبا کله چې تاسو خلک رابولئ لمانځه ته نو په دې وخت کې دوی په مسخرو باندې په لعب ټوکو باندې دوی دا ستاسو اوازونه اذانونه نیسي دا قابل دي دوستۍ چېرته دي الله مې وساتي مسلمانانو ورونو د آیت کریمه مقصد دا شو د الله د مقدساتو ته تعظیم کول د جمعات تعظیم د اذان تعظیم د قرآن کریم تعظیم او همدارنګې د لمانځه لمونځ دا د اسلام د شعایرو رسول الله صلی الله علیه وسلم د مسلمانو د کافر په مابین کې فرق پر لمانځه باندې کېږي دا بیا ته معلومات کېږي چې کله خارج ته ولاړ شئ دا زموږ مسافر دوبۍ کې اوسېږي نو دا لوی کمپنیګانې وي شرکتونه وي دې کې به د افغانستان خلک هم موجود وي د کوټې ورکوي کیمپونه ورته نیولي د هندوستان هندوان هم پکې اوسېږي سیکان هم پکې اوسېږي مزدورۍ ته راغلي دي مختلفو اماکن یوه ملګري ته زما راله وړاندې دوه چتې کټونه وړاندې کټ کې مسلمان په بسیره کټ کې هندو کړو ما وایي چې مسلمان نه سلام نه وایي السلام علیکم کمبل نه سر راښکاره بیا سر پټ کړه د سړک په مریض نه وي مروت خو به نه بیا خندل وي چې دا هندو دی خالي دوسرو اوسېږي کوټه کې هلته په وطن کې د خپل مسلمان سره هم ګزاره نه کوي د خپل ګاونډي سره هم ګزاره نه کوي دلته د پیسو په خاطر باندې د هندو سره هم ګزاره کوي لاندې کټ کې تک پروت یو بسیره هندو در باندې پروت ده چېرې ولا غریبي ده ولا پیسې نو هلته به بیا تا ته معلومات وشي چې کله اذان وشي د مسلمان له کوټې راوځي موټي وغړي خبره ده والله د ماسپښین ډېر تر ناسته او هندو خپل ویده یي هغه په ځان باندې کمبله راکش کړي نو د مسلمان او د کافر توپیر رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي دا په دې لمانځه باندې کېږي مسلمان لمونځ کوي او کافر لمونځ نه ادا کوي الله عز وجل دې موږ تاسو ته د لمانځه پابندي رارسوي په دې شعایرو د اسلام کې موږ یادونه وکړه چې حرمین شریفین هم دي مکه مکرمه ده قرآن عظیم شان کې الله عز وجل فرمایي ان اول بیت وضع للناس للذي ببکه تر ټولو لومړنۍ کوټه هغه ده چې په مکه مکرمه کې الله عز وجل آباده کړې ده او ایښې ده دا څنګه کوټه ده دې کې هدایت دی د ټول عالم لپاره قرآن کریم هم دلته رانازل ده زیاته برخه یې د قرآن کریم قبل الهجره او یو څه برخه بعد الهجره د هجرت نه وروسته رانازله ده مکه مکرمه کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم تولد شوی الله فرمایي فيه آیات بینات دلته څرګندې نښې دي د الله د توحید دلایل دي او د انبیاء کرامو اثرات دي فيه آیات بینات مقام ابراهیم ابراهیمی مقام د ابراهیم علیه السلام د قدمونو نښو ځای د ابراهیم علیه السلام د درېدو کاڼی هغه هم دلته موجود دی دلته حجر الاسود ده دا د جنت نه راغلی کاڼی ده
دلته مقام ابراهیم د داود جنت ته راغلی د دا کاڼه هغه زیړه پنجره کې بند د ابراهیم علیه السلام د قدمونو نښې پکې موجودې دي دلته صفا مروه ده د دې په مابین کې منډې دي دلته بیرې زمزم ده د زمزم چینه له جنت نه راغلې چینه ده لویه برکتي چینه ده الله دې موږ تاسو نصیب وکړي موږ چې دا نورو ځایونو کې لږې اوبه وچو دا خېټه هم داسې غوړه شي روژه کې کله ورې سړی تږی وي نو ډېرې اوبه وچو داسې غوړمبه په دې خېټه کې دوه درې ګیلاسه اوبه چې وچکړي بس بیا سړی د خپلې خېټې نه بازار او هغه اوبه بیا داسې نه دي عملا به یې تاسو وګورئ والله اعلم موږ یو څوک کله چې تللي یو الله مې بیا نصیب جوړ شي په یوه وار باندې پنځه ګیلاسه د موږ فقه کتابونو کې لیکي دومره وچکړي چې در باندې بوج شي ټول خېټه دې ترې ډکه شي نو موږ به ترموز ته کېناستو څښلې به وو پنځه ګیلاسه شپږ ګیلاسه په یوه وار باندې خدې کې بیا سړی مزل چېرته کړی شي یقین په الله باندې وکړئ چې نه د خېټې دردونه نه د خېټې عوارض نه بل کوم مشکل یو ملګری راسره و نو کله ورې به جلا شو بس په دې حرمین شریفینو کې طوافونه تلاوت ماښام به سره یو ځای شو نو به م ډوډۍ ته ورپام 20-40 کله نه وله ډوډۍ غرمه ده ډوډۍ دې چېرته والله ما خو نه خوړلې بس په دې زمزم اوبو باندې ګزاره ماښام ماخوستن کې به مو که چېرته ډوډۍ ته ورپام شو ډوډۍ مو راواخېسته والله چې په سترګو باندې دغه کرامات او دغه قدردانۍ د دې جنتي چینې هغه سړی په سترګو باندې ویني الله عز وجل دې موږ ته بار را نصیب وکړي رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي دا زمزم اوبه چې کومې دي دا له خوراکونو نه خوراک ده د مؤمنانو لپاره او د مریضانو لپاره په دې کې شفا موجوده ده شفا په نیت باندې سړی دغه اوبه وڅښي مکه مکرمه کې یو لمونځ ادا کول رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي یو لک لمونځونه باندې قبلېږي یو لک لمونځونه باندې یو لمونځ په مکه مکرمه کې نورو ځایونو کې یو لک لمونځونه دغه یو لمونځ فضیلت زیات ورباندې لري د مشکات شریف حدیث